بالکل ما قتل ما ته زين بلاسم اگر اغلي دي دي باندې د سمو متعلق چې کوم مضمون دي اغلي کلچر دي چې هغه کوم انعام مقرر کړل دي چې امریکي کونسلټ دا معلومات ورکړي نو مونږ دغه انعام تاسو ته دي. نه علاوه هغه یو بل نوټ هم رایسته دي چې هغه ما قتل دي ما سره شته دي نو چې هغه باندې هم همدا مضمون نه څه لیکلي دي هغه باندې همدا لیکلي دي چې د دغه سر امریکې کوم انعام مقرر کړی دی 5 ملیونه ډالره نو د ده متعلق څو مونږ ته تازه معلومات راکړي د هغوی دا وینا ده نو مونږ به هغوی ته د هغوی نوم پته هر څه به پټ ساتو او هغوی چې چېرته غواړي هغوی ته به په کوم ژبه کې دغه پښتو کې لیکل شوی دی په ماچس باندې په دري ژبه کې هم دی او په پښتو ژبه کې هم دی. فثمرة هذا التدريب هو الجهاد من أجل لا إله إلا الله، فإن إخوانكم في فلسطين ينتظرونكم على أحر من الجمر، وينتظرونكم أن تثخنوا في أمريكا وفي إسرائيل، فأرض الله واسعة ومصالحهم منتشرة، فابذلوا أقصى ما تستطيعون لضربهم لتكون كلمة الله هي العليا. ونوح المآذن في لوعة وآه الحصى وأنين التلال، وآه الحصى وأنين التلال. نشد الرحال ندوس القيود نخوض المسير حتى بقرآننا سائرين رجالنا سائرين